ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی نصري، ستاسې ورور ستاسې ملګری. تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم د ایډوانس پروډکټ هنټینګ کرایټیریا څلورم کلاس ته. نو دوباره اګین موږ به دغه ځای نه سټارټ اخلو کوم ځای کې چې موږ خپل ویډیو سټاپ کړې وله. صحیح ده. نو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې په تېره ویډیو کې موږ ویلي ول، خبره هم په کیټګري باندې کړې وه، همداسې منتلي سرچز او منتلي سیل. صحیح ده. منتلي سرچز دا تاسو په هیلمټین کې وګورئ. په هیلمټین کې د یو پروډکټ منتلي سرچز به څنګه معلوموئ چې په دې باندې به مکمل کورس ریکارډ کړی ده. چې کله هم تاسو زما یوټیوب چینل ته راشئ کامرس وید مصطفی، نو د هغې وروسته راشئ تاسو په پلیلیست باندې پلیلیست کې بیا دا د هیلمټین مکمل کورس تاسې وګورئ. صحیح ده. نو کله هم چې دا ایډوانس پروډکټ هنټینګ کرایټیریا مکمله زده کړله، نو بیا دا دا کوم دوه پلیلیست دي دا سره ضرور وګورئ چې دا کوم کرایټیریا ده دا په دې دوو ټولز کې پوټ کوئ او نو دا کرایټیریا پروډکټس به تاسو سره اوپن کېږي. صحیح ده دوستانو. نو راځو خپل درس طرف ته راځو. نن یو بل ټرم دا چې په هغه باندې خبرې کوو. اسن څه شي ته ویل کېږي؟ اسن امازون سټنډرډ آیډنټیفیکیشن نمبر. ګوره چې کله هم امازون ته یو پروډکټ راځي، چې یو پروډکټ هغه ته نیو لیسټینګ کوي او خپل برانډ ته په امازون باندې لانچ کوي، نو امازون ته د هغه پروډکټ یو اسن درکوي. صحیح ده. نو دا اسن صرف امازون کې کار کوي. صحیح ده. لکه کوم غټ مارکیټ پلیسز دي څنګه چې په هغه کې په غټو مارکیټونو کې د پروډکټ شناخت په څه باندې کېږي؟ په کیو آر کوډ باندې کېږي. کیو آر کوډ یا بار کوډ باندې. صحیح ده. لکه کوم داسې غټو مارکیټونو ته لاړ شي چې پروډکټ د هغه نه واخلئ، نو دا پروډکټ چې سکین کړي هغه ته معلومات وشي چې دا پروډکټ څومره قیمت کې ده، څو روپۍ باندې ده، نو ټول معلومات دلته د دې کیو آر کوډ نه کېږي. نو داسې په امازون کې د پروډکټ شناخت د څه شي نه کېږي؟ په امازون کې د پروډکټ شناخت د اسن نه کېږي. د اسن مثال درکړم. لکه څنګه زموږ د پاسپورټ نمبر اوسي، یو یونیک نمبر اوسي. زما لکه څنګه د یو نفر پاسپورټ نمبر وي، نو بل به داسې پیدا نه کړي چې د دوو نفرو د پاسپورټ نمبر یو رقم وي. صحیح ده دوستانو. نو بل یو مثال داسې ده لکه NIC کوم چې د شناختي کارډونه دي، نو چې دی کې ګوره دا څومره CNIC د هغه نه زموږ معلومات کېږي، نو داسې د پروډکټ په امازون کې هغه اسن نه معلومات کېږي. صحیح ده. نو اسن څنګه کوم ځای کې لیکل کېږي؟ نو دې لپاره به تاسې راشئ امازون مین ویب سایټ ته. اسن باره کې معلومات تاسې درکړم. نیو ټیب به واخلئ، د هغې وروسته amazon.com.uk ویب سایټ زه اوپن کوم. نو راځم یو پروډکټس به دلته اوپن کړم. داسې یو ګیوړ ما ورکړه لنچ باکس پروډکټس زه اوپن کوم. فار ایگزامپل یو دا ده او یو دا پروډکټ ما سره ده. دا نور به زه ټول کلوز کړم. صحیح شو. نو دا دوه پروډکټس ما اوپن کړل. ښه دا پروډکټ ده. صحیح شو. نو د دې پروډکټس اګین ریټینګ، ریویوز، منتلی سیل او همداسې نور هم. نو دې پروډکټ به هغه چېرته معلومېږي؟ اسن. اسن ګوره په دغه چې کله کلیک کړي دا ګوره بي باندې سټارټ کېږي دا. صحیح شو. یو دلته ده. بل دلته راشئ د پروډکټ انفارمیشن کې دا اسن اوسي. صحیح ده. سکرول ډاون دلته چې کله راغلی ګوره پروډکټ انفارمیشن کې اسن امازون سټنډرډ آیډنټیفیکیشن نمبر. ګوره اسن به دوستانو څنګه پیژنئ؟ اسن ګوره په بي باندې سټارټ کېږي. یو هغه دا ده، یو کرایټیریا دا ده. بل دا 10 حروف دي. ګوره حساب کې 1 2 3 4 5 6 7 9 10. صحیح شه. بل د دې هغه به څنګه پیژنئ؟ شناخت څنګه کېږي؟ دا ټول کیپیټل لیټرز دي. صحیح شه. دریم شناخت یې دا ده. څلورم شناخت یې دا ده چې دا الفابیټیکل لیټرز او نمیریکل لیټرز دا دواړه پکې وسي. صحیح شه. نو ګوره دا څلور خصوصیات دي چې د دې څخه اسن موږ ته معلومېږي. صحیح شو. اوس دا اسن زه کاپي کوم. اګین راځم زه همدغه ویب سایټ اوپن کوم. ګوره اسن ما ځان سره واخیسته. که دا اسن اوس دلته په سرچ بار کې زه انټر کړم، نو ما ته هماغه پروډکټس بیا راولي. راوسته او که نه؟ صحیح ده دوستانو. هماغه پروډکټ ده مثلا. صحیح شو. نو چې کله هم یو پروډکټ په امازون کې هنټ کړي او تا ته پته ولګي چې دا ښه پروډکټ ده، سیل ډېر زیات کېږي، نو بیا به ته څه کوې؟ د هغه اسن به ځان سره د سرچ بار نه راخلي. که د پروډکټ انفارمیشن راغلی سرچ بار کې پوټ کړه، نو تا سره به دا راشي. صحیح شو. یو بل پوینټ دوستانو په یاد ولرئ. ګوره چې کله زه راځم دا اسن زه دلته پوټ کوم په امازون سرچ بار کې، نو ما سره ډېر زیات پروډکټس اوپن کېږي. اوپن شول او که نه؟ ګوره ما اسن خو یو ورکړ، نو دا دومره پروډکټس ولې ما سره ولې اوپن شول؟ نو خپل پروډکټ بیا څنګه پیژني؟ نو خپل پروډکټ به داسې پیژني. ګوره سره لیکلي سپانسر چې داسې پروډکټس چې دا اسن باندې راغی چې هغه سره سپانسر نه وي، اټ مین دا ستا پروډکټ ده. دا چې اوپن کړي، نو بیا به ته څنګه وایي چې دا اګین هم دا سیم پروډکټس ده او که نه ده؟
نو د اخره کې دا درې حروف دې سره میچ کا 9Z4 9Z4 راوګوره راځه دلته وګوره چې 9Z4 د دې په پروډکټ انفارمیشن کې شته او که نه شته 9Z4 صحیح ده دوستانو نو SN امید ده په درس په دې SN باندې پوه شوي یاستئ ښه بل یو اهم او مهمه موضوع چې په امازون کې ده هغه موږ سره بای باکس ده بای باکس صحیح ده دوستانو بای باکس نه مخکې یو بله خبره تاسو سره وکړم ګوره دا چې کوم پروډکټ تاسو دلته شو کېږي دې ته ټول پروډکټ لیسټینګ وایي ایمیج یې موږ سره یې ټایټل یې ټایټل همداسې ویریشن یې پکې بولټ پوینټ یې پکې ډسکرپشن یې دې ته پروډکټ لیسټینګ وایي چې کله موږ په امازون کې پروډکټ خرڅوو نو موږ به څه کوو یو به موږ میټو لیسټینګ کوو نو بیا به دې برانډ سره موږ خبرې کوو چې هغه څنګه طریقه ده همدې برانډ نه به اجازه اخلو همدې نه لیسټینګ به موږ لیسټینګ ځان هم ورسره اټچ کوو تیار لیسټینګ اوس هغه کې به موږ ځان ورسره اټ کوو نو دې ته میټو لیسټینګ وایي یو که ته خپل برانډ لانچ کوې په خپل په نامه لکه فار ایگزامپل ته لیکې چې ناصري یو برانډ جوړ کړي علی بابا یا بل پلیټفارم کې نو هغه د پروډکټ لپاره باید ته په امازون کې نیو لیسټینګ کوي صحیح ده یو میټو لیسټینګ یو نیو لیسټینګ امید ده په دې باندې ښه پوه شوي یاستئ صحیح ده نو یو بل پوینټ هم په یاد کړئ چې یو پروډکټ به بل ټیپ کې څنګه اوپن کوي یو کنټرول بټن چې پریس کړئ نو تاسو سره به داسې اوپن کېږي بل ټاپ کې د کیبورډ کنټرول بټن په چغو نیسئ او د ماوس رایټ کلیک لیفټ کلیک باندې بټن ووهئ نو تاسو سره اوپن کېږي بل به دې باندې رایټ کلیک کوئ نو ته به اوپن لیکي نیو ټیپ تاسو سره به داسې په نیو ټیپ کې داسې اوپن کېږي صحیح ده نو دا ایکسټرا انفارمیشن د یاد ساتئ رایټ کلیک اوپن لیکي نیو ټیپ تاسو سره به نیو ټیپ کې داسې اوپن کېږي دا ایکسټرا انفارمیشن د ذهن کې څه لري صحیح ده یو لیسټینګ یو نیو لیسټینګ یو میټو لیسټینګ صحیح شو دوستانو ښه دوستانو ما یو پروډکټ سین کاپي کړ سین خبرې مې کوله په بای باکس باندې ګوره بای باکس دې باره کې به زموږ ډېرې زیاتې ویډیوګانې راشي بای باکس نو تاسو ته دلته په لنډ توګه تشریح کړم ګوره بای باکس په امازون کې دا به ډېر زیات دې خبرې به تاسو ډېر زیات واورئ چې بای باکس چا سره ده بای باکس څنګه وین کېږي بای باکس څنګه وین کوو نیو سیلر بای باکس څومره وین کوي اولډ سیلر بای باکس څومره وین کوي نو د بای باکس دا کوم نوم دا کومه موضوع ده په امازون کې تاسو ډېر زیات واورئ نو په لنډ الفاظو کې تاسو ته وایم دوستانو چې بای باکس څه ته وایي بای باکس ګوره دا داسې یو وخت یي داسې یو موقع اوسي چې دا د امازون د خوا نه یو سیلر ته ورکول کېږي چې هغه پکې خپل پروډکټ سیل کړي اوس که زه راشم دلته او یو اسین ما کاپي کړی زه هغه دلته پیسټ کړم او د هغه وروسته په سرچ باندې کلیک کړم نو ما سره به پروډکټ راشي نو هسې زه دا پروډکټ اوپن کوم چې دا زه اوپن کړم د دې پروډکټ لیست ته زه راشم دې کې څو سیلران دي 350 سیلران دي په دې کې اوس دا سیم پروډکټس ده او 350 سیلران یې خرڅوي نو په دې کې به دا کسټمر د چا نه پروډکټس اخلي کسټمر به دغه نفر نه پروډکټس اخلي چې هغه سره بای باکس وي نو ګوره د بای باکس چا سره د سولډ بای چې کله راغی او د کوم کسټمر نوم چې دلته راغی اټ مینس چې هغه نفر سره بای باکس ده صحیح نو دا بای باکس په 24 اورز کې روټیټ کېږي هر یو نفر ته کنورټ کېږي ورسره شیر کېږي صحیح ده چې دا څومره ریسټ اف سیلرز دي دوی ته هم سیل راځي ګوره مکمل دا سیلرز دي په دې کې صحیح ده نو د هر یو سیلر سره بای باکس شیر کېږي د هر یو سیلر نه پروډکټ سیل کېږي نو د امازون دوی هر یو ته نفر چانس ورکوي چې کله یو نفر نوم دلته راغی نو اټ مینس هماغه نه به هماغه سره بای باکس وسي صحیح ده نو ګوره پروډکټس کې به سیلران ډېر زیات وسي دې کې سیلر نشته سوري دا اوپن کوم دا ویب سایټ کدی کې دا ویشن سلیکټ کوم چې کوم کې سیلران نو سیټ مین چې هغه برانډ پروډکټ ده هغه کې سیلران ته اجازه نه ورکول کېږي چې هغه پروډکټس د برانډ خرڅ کړي نو دا نیو ټیب مو واخیسته .com.uk او دلته به زه یو بل اس انپورټ کوم چې څنګه مې دلته دې څخه کاپي کړل کاپي کوم دا د اسن مې کاپي کړ او راځم دلته دا پیسټ کوم چې څه مشکل ده
هغه ورسره به ګوندې کلیک کوم. ښه نو ما سره یقینا ډېر پروډکټس راغلل، نو زه به خپل څنګه معلومومه. نو دې دپاره خو یو سپانسرډ علامه ده چې سپانسر هغه پروډکټ سپانسر نه وي. بل دا پروډکټ زه اوپن کوم. هدې کې که زه وګورم 14 سیلران دي. 14 سیلرانو کې به اوس چا نه پروډکټ سیل کېږي چې چا نوم دلته راغی د هغه نفر نه به دا پروډکټ سیل کېږي. نو بای باکس به موږ څنګه وین کوو؟ بای باکس دپاره یو به کوشش کوئ چې پروډکټ په لیسټینګ کې چې دلته د امازون نوم راغی سولډ بای امازون، نو هغه پروډکټس به تاسو ونه سیل کوئ په امازون باندې. صحیح ده؟ بل بای باکس چانسز بیا سیلران سره زیات وي. بیا چې دا موږ او تاسو سیلران چې کوم چې له پاکستان افغانستان نه کار کوو په امازون کې، نو موږ اف بی ای سیلرانو کې راځو، اف بی ای سیلرانو کې راځو. صحیح. نو هغه بای باکس چې دا هغه بی ای سیلرانو ته زیات ورکول کېږي. بل چې کله ستا د اکاونټ هیلث ښه اوسي، صحیح چې اکاونټ هیلث او ریټینګ دې ښه وي، نو بیا تا سره ډیفینټلی چې بای باکس تا سره هم ډېر زیات شیر کېږي. صحیح ده؟ نو خبره بای باکس باندې وکړئ. یو کوشش وکړئ چې کوم پروډکټ کې برانډ از سیلر وي، امازون از سیلر و، نو هغه پروډکټ ته تاسې مه راځئ. نو چې برانډ از سیلر به څنګه پېژنئ چې اورل بي دا کوم برانډ ده، یا دلته دې برانډ نوم چې کوم و چې دا برانډ نوم دلته راغی په دې سولډ بای کې د برانډ نوم راغی، نو بیا دې پروډکټ هم تاسو مه راځئ. چې برانډ او امازون یو پروډکټ سیل کوه، نو هغه پروډکټس کوشش کوئ چې تاسو یې مه خرڅوئ. صحیح. نن هم دا د 2-3 ټرمز ایکسپلین کړل. امید لرم چې په درس باندې پوه شوي یاستئ. بیا هم که پوښتنه لرئ نو کمنټ سیکشن کې وکړئ. انشاءالله خپل کوشش کوم چې ټول نه ښه ځواب تاسو ته درکړم. نو مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.